بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدنا خام شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما نهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا أجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهتي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدينة كما بعد ثمود. مقصد سورة هود بيان دسلور مسالو دي یو العبادت الله وحده چې عبادت هر یو قسم هر یو جز خواه که امینه د خدای توب ده که یره د خدای توب ده که تمه د خدای توب ده که تجده ده که را مدد کول دی که نظر نیاز دی دا به صرف او صرف منخ دی دا به صرف الله را کوی نه پیغمبر لا نه ولی لا نه پیر لا نه مړ لا نه ژوندي لا نه لوی ځوان لا نه وړوکي ځوان لا هیچ چاله به عبادت یو جز هم نه کوي. یو مسله. دویم مسله نفی شرف العلم کوي چې عالم الغیب صرف یو الله دی په هر څه پویه یو الله دی بل څوک نه نه پیغمبر عالم الغیب دی نه فرښتې او نه اولیا نه انبیا نه پیران نه مړه نه ژوندي هیڅوک عالم الغیب نشته. دا دوه مسلې د عقیدې سره تعلق ساتي ایمانیاتو سره زه روزان تاسو هم چې ستاسو ذهن کې وي یعنی که عقیده کې دا راغله چې بل څوک زما د حال نه خبر دی دی مسلمان پاتې نه شه که عقیده کې دا راغله چې بل څوک لایق د بل نشته غایبانه یره جایز ده پوه شئ را مدد شي وته شته مینه او سره د خدای ته شته نو دی بیا مسلمان نه پاتې کیږي. دا دوه د عقیدې سره تعلق ساتي. دوه نورې هغه دی تابعي دي د هغې تعلق د اعمالو سره دی. یو ترغیب فی تبلیغ چې د مسلې اهم دي قرآن بیان کا خلقو دا مسئلے بیان کا او دویم تسلی ذکر کلے چی تو بیان کے دا اللہ کتاب بیانے تکلیفون برا دی نوڑا بند تانگے داڑا تانگول خبر ندی دا با اللہ ٹھیک کئی عرص بیان پر سلو روڑا ہو مسئلو بانے واقعات بیانے دا انبیاء ہو پر ان بنائے مسئلہ چی علی باوت اللہ وحدہو دے پاگی بانے د سلور پیغمبرانو واقعات. نوح علیہ السلام وی اللہ تعبدو الا اللہ. حود علیہ السلام وی یا قوم عبد اللہ ما لکم الان غیرو. صالح علیہ السلام وی یا قوم عبد اللہ ما لکم الان غیرو. شیب علیہ السلام وی یا قوم عبد اللہ ما لکم الان غیرو. یو اللہ علیہ عبادتو کئی دا عبادت ہر جو اللہ علیہ وکئی ہر پیغمبر وی اپا دوئے مسئلہ باند دو واقعی چالم الغیب بلسوک نشتے یو ابراہیم علیہ السلام چوگر پزارہ بانے فرښتې ونه پیژندې که پیغمبران علم الغیب وی
نو ابراهيم السلام نو لوی پیغمبر خو نبی السلام دی په درجه کې نو ابراهيم السلام په پیژندلو کنه چې ابراهيم السلام عالم الغيب نه دی نو اولیا څنګه عالم الغيب شو دویم واقع لوط السلام چې لوط السلام جلل القدر پیغمبر دی اول العظم پیغمبر دی وګوره هغه فرښتې نه پیژندلې یریدلې دی چې دا خو هلکان دي هلکه فرښتې وي او په درېمه څلورمه مسله باندې واقع دی موسی علیه السلام چې موسی علیه السلام وګوره سور لوی ظالم بدبخته ته چې ماشومانو باندې هغه طرف نه کو هغه ته یې مسله بیان کړه وړ ټکول تکلیفونه په څلوېښت کال زغملي وي خوړې نه تنګ کړې نوړه باندې تنګې دا زده دي چا زده دا خبره چا زده دي چې دا موضوع شین په دې پوه شي قرآن زده شي ښه نور معنی دي معنی آسان شی دی ښه دک یادوي بس معنی آسان ده په خپل زده کېږي بیا په لومبنۍ مسله باندې څلور درې واقعې بیان شوي دي د نوح علیه السلام د هود علیه السلام صالح علیه السلام او په دویمه مسله باندې دواړه واقعې بیان شوي دي ابراهیم السلام او د لوط السلام ننی سبق کې په لومبنۍ مسله باندې څلورمه واقعه د شعیب علیه السلام چې ګوره شعیب علیه السلام وایي یا قوم عبدالله وإلى مدين خام شعيبا علي قال منغا مدين والوتا يودين شعيب عليه السلام مدين بار من تفصيل كر بزور تي آرا كي چه مدين اصل كي دادا ابراهيم السلام زوية ده ده ابراهيم عليه السلام داد بل دامن خوشين دا مشهور دي يو اسحاق عليه السلام ده يو اسماعيل السلام اسماعيل السلام مشهور اد عرب پلار ده او اسحاق السلام کشرو دا زمونږ پښتنو او د بنی اسرائیلو موږ بنی اسرائیلو اصلا زمونږ پلار دی اسحاق السلام کله چې دا بیبیانه د ابراهیم السلام وفات شوې نو بیا یو بله ښځه کړې د هغې نوم یې قطوره قاب توی واورې قطوره هلته وایي قبطوره ده خو قطوره ده د هغې زامن دي مدین او مدائن نو دغه کلی د هغه مدین بابا په نوم باندې آباد شوی دی همیشه اکثر کلی په دې طریقه باندې آبادیږي یا یو صفت دی لکه پیښور پیښور دی کې پیښور خلک ډیر دي دارنګې ملتان هغه مولاتان دی کې لوی بوتو د سومنات هغه نو مولاتان مولا خدای ته تان د اوسېدو ځای در کابل نو کابل اصل دا کاو بلو کاو وای غواته گاو گاو بل دا گاو بلو گاو وای غواتا او بل وای سرو لو ذات کې نه نو چې صحابو دا فتح کړه د علاقه نو بیا غي خو گاو نشول ای به کاو بل وی کاو بل نو بیا په استعمال تر غو د منځ او د کابل شو دا کرنګ د مدین دا مدین په دا ځای کې واقع دی او دا اوسه ته بیروت وای نه نوم دا غي بیروت دی هغه د نوم مدینو دا مدین یا بیروت په هغه ځای کې واقع دی چې درې وړ برې زمونه یو ځای کې کوم ځای کې دک ځای کې دی چې درې وړ برې زمون ته دی یو برې زمون بل ته دی په دې بخا مخا دی په دغه علاقه و دی کده یورپ نه راځي ایشیا ته نوم په مدین راځي کده ایشیا نه دی افریقا ته اوم په دې کده افریقا نه راځي زی یورپ ته اوم په دغه باندې چونکه عرب چې او دغه خلک دا تاجران او پخوانی نو دای په دغه علاقو باندې بتلل نو دا ځای چې دا یو قسمه سنټرو مرکزو د تجارت د عربو نه چې به کوم خلک لاړ د عربو نه به کوم شی وړو ځان سره ته کجورې مجورې یا بل څه به وړو ولته یورپ ته بتلل مثلا نو په دې مدین کې به سټی وکړه دغه ځای به میاش لس ورځې تېرې کړه کوم مال چې به وړه به هلته خرڅ کړه په نفه باندې د دغه دانه به سامان اوچت کړ یورپ ته به یوړه یورپ کې به هلته خرڅ کړه لس شل ورځې میاشت به هلته تېره کړه هلته چې واپس به راتله نو بیا به په دغه دانه به سامان د هغه ده چې به کوم کړې لکه خېوې نه به یې راوچتې کړې مدین کې به یې خرڅې کړې او د مدین نه به راتلل دا شان بیا دا د شپږو میاشتو مزلو دی پوه شئ یو د عربو یو چکر چې هغه د اوو کالو ابا د عربو نه روان شو داسې په مدین په دې و تیر شو نو لا بړل داسې یورپ ته ولاړ نو یورپ نه داسې په
روس غاړه باندې وته روس نه چین د چین نه دا شانتي په جاپان او په دغه علاقو سنگاپور موګاپور په هندستان دا برات د دوه کالو چکرو په دې وو کالو کې بچا یو چکرو نو دوره مال به ګټلو چې دا غي وو پښتو له هغه برابر وو اوبه نه کمی دوره ډیر مال به ګټلو ا یو چکر د شپګو میاشتو دا د مادیان نو په دې مادیان کې چونکې دا د تجارت سنټر او مرکز کم دا کې چې تجارت سنټر مرکزی هغه دا کې خامخا د ناب طول بیمانی دو نمبری دا ډیر کی ځکه نبی اسلام وای شر البقاع اسواقها د ځمکه بدترین ځایونه چې دا بازارونه دي ولې یو په دې کې دا بیمانی کیږي کم طول او زیات اغستل او دو نمبری او ملاوټونه دویم د قسمونه مسلم خلک ډیر زیات خوري نور به هم په کې کیږي لکه اکثر خدمت تراشي نو شر البقاع اسواقها د ځمکه بدترین ځایونه چې دا بازارونه دي د دې وجه بازار ته ډیر تلل راتلل خني ضرورت د پاره خیر دی یو دکاندار خو به خامخا دي هغه هم فکار چې خپل نظرونه لاندې ساتي او دو نمبرې دې نه کوي دوکې دې نه کوي ملاوټونه نه کوي او بلکې یو سړی د هغه خامخا سودا باخلي ځي به بازار ته خو ډېر چکر دی بازار ته نو بازار خزانه دی او خیر البقاع مساجدها بهترین ځایونه د ځمکې چې دغه جوماتونه دي خو هغه جوماتونه چې په هغه جوماتونه وګورئ په کوم جومات کې چې د الله کتاب نه ویلې کیږي پای کې سنت د سنتو اجرا نه کیږي بلکې بدعت او شرکیات به کیږي هغې ته بیا مساجد عامرتون وهی خرابون الهدا دغه جوماتونه روان دي دغه جوماتونه روان دي چې په کوم جومات کې توحید بیان نه کیږي د الله کتاب نه بیانېږي رد شرک رد بدعت او بیان د توحید او سنت پکې نه کیږي دغه جوماتونه روان دي دغه جوماتونه ته تلل نه دي پکار لکه اکثر په بدعتیانې مشرکانې پکې نو خیر البقاع مساجدها هغه جوماتونه چې په هغې کې د الله د کتاب بیان کیږي توحید پکې بیانېږي رد شرک پکې کیږي د سنت بیان پکې کیږي د بدعت او د رسومات رد پکې کیږي دغه بیا بهترین علاقې دي نو شعیب علیه السلام الله په دوه مثلو رالیږلې یو په توحید باندې په بیان د توحید او په رد شرک باندې او دویم په یعنی په حقوق العباد باندې چې د ناب طول دا بیمان د خلکو نه باسي ځکه په ناب طول سره په معاشره ګډوډیږي ناب طول سره د خلکو ژوند خرابې په دې د ناب طول په بیمانۍ سره دارنګ د دکاندارۍ په بیمانۍ سره معاشره تباه کیږي دې وجه شعیب علیه السلام الله په دوه مسلو رالیږلی دی لکه څنګه چې لوط علیه السلام په دوه مسلو لیږلی یو په توحید باندې ایو په لیواتت پرد باندې نو دارنګه د شعیب علیه السلام او شعیب علیه السلام ته ویل کیږي خطیب الانبیا د پیغمبرانو کې مقرر خطیب وی خطبه ویل کیږي تقریر ته خطیب ویل کیږي اچھا څوک تقریر کوي خطیب الانبیا په پیغمبرانو کې لوی مقرر د ده تقریر ډیر مزیدار په قران کریم کې تاسو ګورئ ډیر د خوند دی الله چا چاله دا ملکه ورکړئ چې تقریر ښه کولی شي بل ترې متاثر کیږي ویلا مدین اخاهم شعیب علیګل موږ مدین والو ته یو د دینه شعیب علیه السلام نو وی اول مسله توحید کوي ښه وی قوم ما عبد الله د عبادت ټول اجزا ټول اقسام الله لو کوي یره د خدای توب تمر خدای توب مینه خدای توب الله لو کوي را مدد شي الله ته وایي منخت د الله کوي سر الله ته کته کوي ما ادا په دلیل پیش کړي ما لکم من الا ان غیرو نشه ستاره پر د هیڅ حاجت پوره کوم کې بيد الله نه نسوک بچي در کول شي نسوک مال در کول شي نسوک بيماري در کول شي نسوک عزت در کول شي نسوک ذلت در کول شي من وي من د پاره تاکید چې اس د اس حاجت پوره کوم کې نه د اس نه دې سر کول شي لکه مخکې تیر شو سورته یونس کې آیت نمبر 107 کې وایي هم سس کله او بزور فلا کاشف له الله کچر اورته تا تا الله معمول تکلیف فلا کاشف له الله نشته لري کوم کې تکلیف بيد الله نه آیت نمبر 107 کې مخکې سورته یونس کې تیر شو نو دلته وایي مالکم من الان غیرو دا مثلا په سورته انعام کې
آیت نمبر 17 کې تیر شو آیت نمبر 17 کې وایم سس ک الله بذورن او که ضرورت ای تا الله لوگوں نے تکلیف سر کے درد راولی پغاہ کے درد راولی پگوتا کے درد راشی پخپا کے راشی خیٹا کے راشی اڑد خراب شی نو فلا کشف لہو اللہ نشتہ لے رکھا ان کے دے تکلیف بید اللہ نا اس حکم نا پیغمبر نا ولی نا جواندے نا مڑا ہاں ڈاکٹران دوائی در کول شی لیکن بیماری را نشی رکھو بیماری با اللہ لرکھئی اسباب استعمال جائز دی خو لرکول بیمارای دوائی نشی کولن ڈاکٹر اگر با اللہ لرکی نی بل سوک پیر ہاں یو نیک سڑے رے اگر بان دما چولشی دوا تا کولشی بلکل دا ٹھیک دا خدا آنا چی مر سڑے رے او تال دوا کئی یا تانا بیمارای لرکی دا ٹول دا کپر دا شرک خبری مالکم نو ذکر دا عبادت بل چالو علم کوئی چی مالکم الان غیرو نیشتر ساز پر دے حیث عجت پرکون کے بیر اللہ یا من الہ دوے مانا نیشتر ساز پر حس سوکا جتروا بید اللہ نا نا پیغمبر نا ولی نا پریخت حس سوکم نا ولا اس غدوی مسئلہ ولا تن قتل مقیالا او کامیم کوئی پا پیمانا کی والمیزان پا طول کے پا دو طریقی بانے سودا خرسی گی غستے کی گی یا پا پیمانا بانے پا خواب غلم پا پیمانا بانے غستا ورکولوے لکہ اوگی پا خواب اوگی کڑے و اوگی و ساتو پا پتنی زمان کلو کیو اوگے شپگ اوگے چو دا با یو من ہو اشپگ من با دا با یو سٹا ہوا پوش زمیدار پا دیو پویدل یو با لیبر کولا نو شپگ اوگے یو اوگی که با شپگ سیرو تقریبا سا دفع سا شپگ نیم سیر راسی بسو داغی نا با تقریبا پوخ من با تی جوڑی دا نو دا میکیال دار میکیال گز کپڑے پہ گز بان تر ادا کی گی اور کول کی گی پہ میٹر بان اور کول می کیا نو بعد اشیاء کیلی بھی کیلی یعنی پہ ناپ بانے بور کے پہ ناپ اور بعد آنچے کم لنو آغا وزنی بھی پہ وزن بانے کی گی وال میزان پہ طول بانے نو پہ طول کے اپہ ناپ کی بیمانی کی لکھا نسا بتا سوڑا چھے کپڑے والا نو کپڑا دا چھے راکھ اسلامک بتا تا وہ گزہ برابر کی نوچ دے راڑے بیا کورو گورا بچ پک نیم گذر نیم گذر پک پراخکو کیستے آو دارن پا طول کے بیمانی پا کانو کی کانی اس پک کڑی لکا شپارس چٹاکے سیر دے نو پیندل چٹاکے کڑی من چا کمنا نو پانزوس کلو دے پوخ من نو دای انچاس کلو کڑ دے دا پنجاب نم دا کشان رازی بوجای چی رازی دا چینای یادسا یاد ریجے ناغا انچاس کلوی نو دل دکانداران ما یو چٹاکای کم ورکی پسیر که دست دکنه تا دکاندار خویه کنه دست ورکی نو دور نکی چی اغایی تاوی چی داولی مغلا پک یو سیر کم را کوی نو دل دا بیاد خال کنه یو باتی پا کمی نو ورکی پی حساب که اتوی دا سیر دیو سیر کل کمی یاد ساته دیتاوی تطفیف بلا کم ورکول او زند پیسی پورا اخلی کنه لکا سیر دو تاویلی چی پی 500 روپای سیر دو چای آتا دوار که 15 لیش چٹاکا ہے ولی وی چی منگتا مالتا نا پورا خونر آدی نو آغای سر حسابو کئی کنا ولی پورا اندر کئی نو دلتا که خیر قیمتو تا گران کا دا 500 پزای بان خیر 500 وکا شل پا دا 500 وکا خو پورا ورکاو دی کم تلو که سڑی دا کی گی ویلو لیل متفیفین حلاکت دے رفار کم تلون کو پھر پورا سورہ سورت متفیفین نادر شوئے درشم سفارہ کے شپگم نمبر سورت دے ویلو لیلوم متفیفین حلاکت دے تبایی دا دفار کم تلون کو اللذین ازکتالو علی الناس یستوفون کل چیز خلقوں نے زان لے تلنی پورا اخلی پیسے پورا اخلی کنا 500 روپے بان کلو دا پورا اخلی و ادا کالو موضوع کل چیل پیمانہ کئی گس کے یا طول کئی پسیر کے آنو بیا کمے کئی نو اللہ ازن اولا که انم مبعوتون لیومین عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین دائی دا یقین نیشہ چی قیامت شتے مطلب دا دے چی پا ناب طول کی بیمانی کئی نو اللہ ازن دائی پا قیامت یقین نیشتے چی اللہ تا مخامخ کئی گما اس چی رشتاکای چی اللہ کم ورکڑی دقا چتاکای بتا سری پا قیامت کئی نو دا دقا چٹاکای پدا بستا مزون اغل ورکایی ستا مزون ستا روجی ستا حجون ستا زکاتون دا دان پویا که گوره
ظلم الله نه باپ کوي په توبو غره قبل لای کم ورکه کته ډیر توبه وباسه کنه اجونه بدینه باپ کوي غره ظلم چاله چټاکه کم ورکه نو کچر د پته لګی چې ما چټاکه کم ورکه نو ته ورشه اوسو نو مرګ پته لګی وای ما ته معافی کو ما ته چټاکه کم درکو اغه دا به تاسو چټاکه نه چوتا سبا اغه دا کو طلب ماشه به سوم بیانې نو په یو چټاکه پته لګی چې سور مزونه بنځي نو که ورد که دیر خلق دی خراب کردی نو چه موزونه و اروجیه و جونه دی خلاص شی بیا دایی گناهونه پتابان پند کی گوره نو تو دنیا که چه ما گنی یو چطاکه و گرتلا کیرن یا یو طوله می سیوا کرد پی اوسی که ماشا و گر پا قیامت که بیا دی یو چطاکه یا دی یو ماشی پا وجه بانی ستاتول نیکه اغیل زی اغا خلقو چه چال کم ور کردی او د هغه کپر کسابې نه کو د هغه دغه پورا نشو نو بیا به د هغه ګناونه په تاره پند کیږي ځان په پدې پوه کوي خا دکانداران تاسو گشته کمه بالکل مکوي اوس تا له 49 کیلو درکې به تاسو د هغه حساب کوي تاسو په سلور نیم سو باندې په 500 باندې تاسو پر کثیر پرې وته 49 کیلو 49 کیلو په حساب نو خیر تاسو په شل روپۍ به ګټئ نو ایتوا اغه دوا ای په شل په د پیډ صاحبان ورکو خو پوره ټول ورکو کم ورکو دا مطلب ده کینه ځکه الله وای د دې خلکو په قیامت باندې یقین نشه دا کم چې تلی یا کم چې ناب کې کم کمی ورکی په غز په غز کې په میټر کې ولا تنقص المكيال اکامه مو کوي په پیمانه ګول میزان په ټول کې نو کله کله کمی کوي په ټول کې په کانو په حساب باندې او کله کله تر کې را مدو کی لاس او داشان کی دی او تر ډنډه تا نو هغه دا ډنډه نه اوچتیږي هغه بلا هغه بلا جګم نه هغه بلا کې اچي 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 ادو دی بل لاسی خي چې چا ناخلی نو نه نو د سیر په دته نیم سر واخلی اکثر داسې کوي یا په دې تر کې نور ته بیمان کې هغه د تلو هغه لړنی هغه د په بر راړولی یو طرف یو غت کړی د تلې هغه د ډنډای ابل لند کړی نو چې کوم طرف ته نو دا شان چې ته شه تلې نو برابر وتا ته خي نو چې به دا کوم طرف ته لند ډنډای نه دی ته چې بیا په یو پاو یو سیر واچي ا کوم په لوګدا ډنډای ته یو سیر واچي نو دا برابر دی پاو به کی خوري نو په دې طریقه باندې آرامي ته نه کوي دا دکاندار له چل نور دی انی ارا دا بالته ای کی کول ای ته باشی په دې خبرو باندې انی ارا کوم به خیر نه زوینه ما تاسو په فائدہ کې مالداری اسی مالداری نو ولی بیمانی کوي ځکه تاجر چې تجارت په دنیا کې بهترین شی دی په دې کې سو خوار نه پاتې چې کله تجارت صحیح کوي بیمانی پکې نه کوي نور عیاشی پکې نه کوي انداغه تجارت بروس پر چتی به خرابی کی نه خو چې جر بیمانی کوي یا عیاشی کوي مستای کوي نو بیا تجارت ختم شي یا سود پکې کوي چرته یا دو نمبر کوي نو تجارت ختم شي کله چې تاجر صحیح چلیږي الله دا مال زیاتای د تجارت کې چر نقصان نه کیږي او سړی چې کله صحیح چلیږي چې ډیوټي خپل ټیک ټاک کوي او بیمانی نه کوي یا خو ډیوټي نه کوي نو تجارت خراب شي یا دو نمبرې پکې شروع کړي تجارت خراب شي یا پکې سود شروع کړي دا لس لاکھ مالی وته یاره لس لاکھ په سود راواله ما انو د پیسې په ګاډو چې خو په سود راواله مال تبا شي يم حق الله او ربا او صدقات نو سودی سړی مال تبا کیږي یو لاکھ روپای باندې کاروبار کو 500 در باندې کوا خو په سود باندې پیسې مراحله مال به تبا شي انی اراکم بخیر زوینه ما تاسو په فائدہ کې مالداري و انی اخاف علیکم ابے شک دیارنګ په تاسو باندې عذاب موحد دا دا درد را ګرم کو نه کتا دا دو نمبر کوي نورت بغیر شی مال به الله تبا کی ګور م کوي تبا به شی او قوم ادم او فل می کیالا پورا کوي پیمانه او میزان او پورا کوي تول بالقسط په انصاف سره ولا تبخت الناس ثاشاو اب مکموی خلق لا سامان دی بخس ویل په معنا ټیکس عمرادی ان خلکو نه به ټیکس هغه سلکس اکثر په دې منډاو کې دا ټیکسونه وی چې وسړې مار را ده نه کوي دې به ټیکس اخلي چې څوک څه شي خرته دې به ټیکس اخلي که سارو په منډای کې اکثر داس کیږي
تا ساروی بوتو نجد ناکین تانا با او سنی خور دلتا دنگا لاکو که مخی او روپای تکسو سوابه که او بڑیری که دیشتی دن سل اخلی یا پانزوست اخلی چه ها؟ دغم تکس دا اخلی دا سیشی اخلی دن پوشی دغت نا اخلی تکس بیا چه خرسی ایسو که اناغی کم دا دوارو قانون تکسو ناخلی آج سو خرطه غنم اخلی آج سو که اخلی غنم تکسو ناخلی نو بخص یعنی حرام شیطه ویلی کی گی تکس یا بخص دیتا موی چه دوارو قانون نا دوارو قانون نده دقو اخلی دا سوی لکه کمیشن کمیشن دیتا بخص وی کمیشن با دیو طرف ناخلی کم سره چه خرطه ای اغنه با کمیشن اخلی کم سره چی اخلی اغنه با کمیشن ناخلی دیده هم بخص ہوئی خواه دا گره دا اصول دا اغنه سوگ نوی خبر دا تجارت نا دا دوار غار نا ٹیکس اغسل دام ناروا دی لکه اکثر دا گو علا چی کور نا چی خرطه را خرطه نو دای دا خرطه اون که نام اخلی اچی سو که اخلی اغنه نا چی سو که خرطه اغنه اخلی با اچی سو که اچی سو دای اغنه تا انا از آلا بلو نیسا وازا ناخلم یو تران باخلی دکه دام بخص کرا دی خام ذکر نبی علیہ السلام را ٹیکس کرا دی نبی علیہ السلام وی رئی تو صاحب المک سے فی نارما ٹیکس اغسطون کے بور کے اور کی لیدلے دیں وَلَا تَبْخَتُ النَّاسَ أَشْيَاءَهُمَ امکا موی خلقو لا سامان دی چی ٹیکسو نا تیخ لی او یاد آچے دوارو غارو نبیا کمیشن اخلی وَلَا تَعْثَو فِي الْأَرْضِ مُبْسِدِينَ امگر دی پزمک پساد کون کی بقیت اللہ ما ابقى اللہ لکم من النفع بقیت اللہ آگا چی اللہ باقی پری دیتا اللہ دا فائدی نا لکہ پا زور روپای دی شیعہ غصر تی پا دول سو خرکن دا دو سو پا کی فائدہ دا بقیت اللہ دی بقیت اللہ آگا چی باقی پاتی کی تازو فار اللہ خیر لکم غوری تازو اللہ آگا سی جائے دا گٹا چا ٹھیک دا کنا دا نور رامی توب نوالی کے چی پا ڈانڈائی کے رامی توب کے پا طول کے رامی توب کے گٹا خواسی مالا در کئی نبا تا ٹھیک دا کنا بقیت اللہ آگا چی باقی پریدی تاستا اللہ دا نفع آگورا تا اللہ کچری تاستا ایمان والا زانتا ایمان والے ویدی کد ابراہیم اسلام اولادو کنا وما انا علیکم بحفیظ دل تراشا دل تراش دیتا دل تراشا رو سمکینا دیتا تراشا وما انا نن باورے دی پر راشا یادا کین دکا دا کین دا وما انا علیکم بحفیظ آنی مادا پا تاسو بانی نگابان پیروارن بای شرمی گی خوا تو خلاف کی علی ممی پینزا کار دا مدرسی مویلی دی انشاءاللہ نن بدے ہو رہی خوا دروارا پا دا بدے ہو رہی وما انا علیکم بحفیظ آنی مادا پا تاسو بانی نگابان نور زما کار نه زما کار مده کوچته مې وې باقی الله پوښته تاسو پوښی او د قوم خبر ته وګورئ قالو وی دی یا شعیب او شعیب اصلواتک آیا موزون استا د شیخی استا ته امر کا وینا کوي تا ته ان ترکا چې پریدو منګه هغه چې بات کو به کوزنګ مشرانو ستا د شیخی تا ته لدا چلو خو چې موږ د زوړ دین ته باکه دا ته چې مونځونه کوې دو شیخ شي کې نو شیخان خو ښې وخت خبرې کوي نو ته غلطي خبرې کوې ته وایه چې یو الله له عبادت کوي اولیا څه نه شي کولی دا ستا د شیخه ایله تا دا وخیل اوس هم دی وایي تا ته ایله دی ستا د قرآن ایله دا وخیل چې ته وایه چې اولیا څه نه شي کولی د اولیا بې عزتي دې شروع کړه یو دویم او نفعل یا دا یا پریدو دا چې کوې مونږ په خپلو مالونو کې هغه چې زموږ خوښوي خا د شیخه ته دا وخیله چې زمونږ تجارت هم تباه کړې انک لانت الحلیم الرشید یقینا ته خامخا ته ډېر برداشت والا ډېر پوهې ته خو ډېر هوښیار یې ته خو ډېر هوښیار ټوکې ورسره وکړې ته خو ډېر هوښیار سړی یو پل راله دین تباه کړې بل طرف ته تجارت راله خرابې دا څو زره کاله مخکې دوه نیم زره کاله مخکې دا خبرې کړې دي چا ته شعیب علیه السلام ته چې شعیب علیه السلام مسله کړې دا شعیب علیه السلام د نه دوه نیم زره کاله نه درې نیم زره کاله مخکې درې نیم زره کاله مخکې تقریبا دا خبرې شوې دي د موسی علیه السلام نه مخکې خبرې دي پوه شئ
انك لانت الحليم الرشيد. قال وشعب السلام وقبض ما ارايتم خبر راكي ان كنت على بينت من ربي كشرم ذا بدل باند رب دمانا ذا چون چه دیو اللہ عبادت کئی مخلوق آجز دے نو دا دا ما تا پی دلیل دے دلیل اقلی دا اقل نا دا خبر ثابت دا چه مخلوق آجز دی وردقانی منو اردق را کرنی ما تا رزق پا مانا دا وحیم را دی ذکا دا وحیم روحانی رزق دے کنا یو بدن رزق دے چا دوڑای دا یو بدنی رزق دے چا دوڑای دا وبدی غوخه دا میوه دا یو روحانی رزق دی روحانی رزق هغه واحد لکه قرآن بارک راضی وکذالک وحینا الیک روحا من امرنا او دا کرانگی و حکم او حینا و حکم تا تا روحان دا قرآن د خپل طرف نه دا رنگی صورت نحل کی امرادی قرآن وحی په معنا دا روح په معنا دا وحی ينزل الملائكه بالروح راليغي الله فريقتا بالروح په وحي سره من امر د خپل حکم نه اد نمبر دو نو رزق او تو وحي تا دکه دا روحاني غذا ده ورزقني منه ارزق را کړې ماته وحي کړې ماته خپل طرف نه وحي خپل یا رزق خپل دوه معنی کول شي مطلب دا ده ان كنت ان شرطیا ده کچر د په دلیل می انځما دا خبره چې زو ام دی او الله عبادت کوي مخلوق ټول عاجز دی نو دا د عقل مطابق ده دویم په دې ماسخه وحیم ده نو کچر دا پرې دما نو تاسو ما ته با کول غواړی چې ته ما ته دا مثلې م کوه او ستا د شیخه تا ته ایله دا وخیله او دا دو نو څخې ما ته ان کو کزه په دلیل ما مات وایم راغلی او زه بیا هم دا مساله پرې نه ما نو ما به الله تبا کی لکه مخکې وګوره آیت نمبر آیت نمبر 63 کې قال یا قوم صالح علیہ السلام وایي او قوم زماره تم خبر راکې که چېرې زه په دلیل باندې د رب زمانه ارا کړې ما ته خپل ته هم پیغمبر یې نیوهي او زه دا خبره پرېږدم ته وایه چې دا خبرې مه کوئ یا قوم اعبد الله نو فامن ینصر من الله او څوک دی چې بچ بکی ما د الله نه که زه ناپرماني کوم د الله که دا مسلې پرېږدم فما تدیدوننی غیر تخسیر تا نه زیاتوئ ماله بیر تاوان نه دارنګه دا خبر شعیب اسلام په لنډو الفاظو کې کړم چې تاسو ما ته وایي چې دا مسلې مه کوه دا موږ له زوړ دین ورانې یو خو دا د عقل مطابق ستا دا خبره چې توی بابا او مشکلوشا دی دا تا دی غوث دی دا خو د بې عقلۍ خبره ده چې د مور په خېټه کې عجز و ماشوموالي کې عجز و بوډاوالی فراغلی دی ځان نه بچ کړی مرګ فراغلی ځان نه بچ کړی پلاران پلار یې مړ شوی دی مور یې مړ شوی دی اولاد یې مړ شوی ځان نه دي بچ کړي نو دا د عقل مطابق ده نو په قبر کې څنګه جت را مشکل کوشا یا ولې تا بوت جوړ کړی اته په دې کې د هغه روح را دي زمونږ کار کوي نو په ژوند هغه څه کولی شو ځان یې بچ کولی شو خپل بچي بچ کولی شو چې تو اوس هغه دا تاشن شوی دی غوث العظم شوی دی بدبخته بل په دې ماته وهم ده وحی د دې ده چې مخلوق ټول عاجز دی نو که دا مثلا زه پرېږدم ستا دا مسلې نو دا خو به ما له الله سزا راکړي شرکیات به هم شي پوه شې اما او دویم ته وایې چې یاره موږ تجارت خرابې نو دغه کې زما دې تقریر ته وګورئ شعیب علیه السلام خطیب الانبیا زبردست تقریر کوي په لنډو الفاظو کې اما اوریدو ازه نه غواړم ان اخالفکم چې خلاف کوم ستاسو او راشمه الا ما کارتا انها کوانو چې من کوم تا دا غینه تجارت دلم نه خرابون زما ست تجارت تم خیال نه چې ستا تجارت خرابون خپل تجارت چم کاو ما نه ناغه مې مطلب نشته نه دل زور دین رانه ما او نه تجارت خرابوم ز ستا سو خیر لټو ما ان اريد زنه غوانم الا الاصلاح ما استطعتم زنه غوانم مگر الا الاصلاح مگر ساسو خیر خوایي ما ستاسو تر چې ما واسره تیږي زه ستاسو خیر لټوم چې ګوره دنیا کې به تباه شي مال به تباه شي آخرت کې به جهنم ته لاړ شي زه ستاسو خیر لټوم خو یو دم یې خیال راغی چې دا زه ستاسو خیر خواهي لټوم دې کوم یو قسم هغه د بړای هغه اشاره غونې وه نو وایي وما توفیق الا بالله خطیب الانبیا ته وګورئ انا د همت زما مګر په امداد د الله دا زما کمال نه دا دې چې تاسو توحید بیانوم دا دې چې تاسو د دې نارواو نه د ټول ناپ د کمینه منی کومه نو دا د الله په امداد دا زما کمال نه
دا زما کمال نه و ما توفیق الا بالله انا دم دا زما مگر نه ده توفیق زما مگر پیم دال دا الله باندې دا د الله کار دی دارنګ نبی اسلام ویلو لک صورت انام ګورئ نبی اسلام دا شانتی ویلی دی چې دا زما کار نه دا د الله کار دی آیت نمبر 171 قل اننی هدانی ربی و یقینا زچی ما توفیق را کړی ما طرف زما لا ترات مسیح فتاب دلار نیغی باندې دا زما کار نه نبی اسلام وای دا مال الله توفیق را کړی دینن قیامانا توفیق را کړی دین مضبوط تا چې طریقہ د ابراهیم اسلام را حنی با چې اقرار د شرک دے او بیان توحید او ما کان من المشرک نو دے د مشرکان هر پیغمبر وای دا زما کمال نه دی تب هم دا وایه که پر که ته مسله بیان کړې او سب مسله خلک ډیر جوړ شي قرآن تا نه ډیر زده کړي خلک توحید خلک ډیر زده کړي شرکیات نه ځان خلک بچ کړي نو ته به دا نه وایې دا زما کمال دی دا به وایې دا د الله کار دی ګنې ډیر خلک لګیا دی څوک یې په خبره نه پوهېږي موږ په دې مات کړو دغه به لګیا یو الحمدلله خلک ته نه پوهېږي دا د الله توفیق دی دا چې کوم خلک مونږ ته نه دی پوهېږي بیا د الله توفیق دی دی سره هم دی موږ سره هم دی سبه انسان یې سبه طاقت یې سبه بیان یې سبه کاری او توفیق الا بالله او نه دی همت زما مگر په امداد د الله باندې علی توکلتو په دې الله باندې ځان سپارم ویلی انیب او دې الله ته راګرځم او قوم ادمه تخوی پر کئی لا جرمان نکم شقاقی باعث دین کی ساد و فارا زما خلاف ان دا خبر اسی بکن چوبا رسی گتا تا مثل ما پشان دا عذاب اصحاب قوم نوح چرس دلو قوم دو نوح علیہ السلام تا یا قوم دو حود علیہ السلام تا یا قوم دو صالح علیہ السلام تا زما خبر او منعی گن پا دنیا که با تباشی لکر نوح علیہ السلام دو قوم دا عادیان و سمودیان و با تباشی وما قوم لوتنا او نه ده قوم دو لوت علیه السلام ستاسو نسل لري ګوره هغوی څنګه تباه شوي دي تباه به شئ زه ستاسو خیر لټوم زما خبره ومنئ واستغفرو ربکم او بخښنه وغواړئ د خپل نه د تیرو ګناهونو دا دوره موده چې د الله د کتاب نه لرې وایي شرکیاتو کول بدعاتو کول 50-60 کاله دا یې معافي وغواړئ یا الله ماته معافي وکړه الله معافي کوي ثم توب الیه بیا راوګرځئ الله ته دې مسلې توحید ته راوګرځئ شرکیات چې مخکم کړی دی توبه وباسي او بیا د الله کتاب تراشئ توحید راوګرځئ ان ربی رحیمون یقین رب زما رحم کوونکی و دوستی کوونکی رحم مربانو کی او دوستی به سره شروع کی نو د الله دوستی سره شروع شن بیا نور څه کېته توبه وباسه مخکې دې څه کړی یا الله ماته معافي وکړي او د الله کتاب تراشه نو الله رحیم دے رحم بربانو کی پخپل کتاب بری پوی کی او ودود دوستی با سر شروع کی جی دوستی سر شروع کی کنا نو بیا با تل گور خپل زان بیا با تا پتہ لگی اڑنا با دیم پتہ لگی گڑا کی با تم پتہ لگی دقشن پزار با تم پتہ لگی پا عرص کی با تا انشاءاللہ پتہ لگی چی دا اللہ دوستی سر شروع شی دا اللہ دوستی شروع کی دا اللہ پا کتاب گور خام پا بل سنا دا اللہ کتاب زدکه په هغه عمل کې صحیح د الله دوستی به تاسو سره شروع شي اجر الله دوستی شروع شي نو تاسو په خبره باندې به خلک به پوهیږي ما لکه سورته مریم ګوره اخیره آیات آیاتونه ګوره لګا ان الذين امنوا یقین هغه کسان چې ایمان له مسله توحید عمل وکنه خلکو ته رسول ځکه سورت مکی ده نو په مکه کې نور اعمال خو نه وو د کو د خدای کتاب بیانول خدای کتاب د کول او عمل وکنه سيجعلهم الرحمن ودا حضرت چوبا کر دی له مربان بادشاہ دوستی د الله دوست بشه نو سجل به وش بیا چې الله دوست شي ړومبه د دوسته قص داره فانما سرنا بلسانک فزقنا منګه سان کړه قران ستا په جواب قران وتا سان کی الله چې چا ته قران بیانین هغه سات به پویږي ته به پم پوهېږې آسان او بل به پې پوهولی شي دا کوم خلک چې قرآن بیانوي بل پې نه پوهېږي دا د الله دوست نه دی که د الله دوست وې نو ماشومان به مې پوهېده بوډاګان به مې پوهېده او ښځې به مې پوهېده تاسو وګورئ اکثر مولیانې درسونه کوي 10 کال درس وکړي 10 کال لیکن هیڅوک ته نزده نه کوي دا د الله دوست نه دی سامړه خبره ده فانما یسرناه پس یقینا نه آسان کړی منګه دا قرآن ستا په جبه باندې
قران بستاد جبن الله سان کی چر الله دوش تو تو بشر ویل متقین دے بارے چ زیر کے پر قران سرا موحدین متبل سنا تا چ مبارک شے قران والا جنتیان دے و تون ذرا بی قوم لودا او رے پر قران با قوم جگڑا رو سو چ پتوید کی جگڑ کی وا کم بخت تباہ کی کر کی گے نو دارنگ دلتا ان ربی رحیم و دود یقین رب دما مہربان دے مہربان دے قران با تو خی قرآن بدر کی دا اللہ کتاب بدر کی ودود دوستی کا ان کے دے شعیب اسلام سا چاہ وقم کتاب دا کتاب دا کتاب بان با پوک رحم بربان ان کی ادا اللہ دوستان بشئی دا اللہ دوستی جوڑی گی دا اللہ پا کتاب دا سر نوٹ کئی لکہ صورت انام اگری لگا آیت نمبر 124-27 وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا پارا نمبر اتمام سورة انعام آٹھ وان پارا آیت نمبر 124-27 وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا آداء قرآن کریم لار درف سارا نیغا کالا سارا نیزدی که دل غواری پا دی قرآن برمز نیزدی که گوا دا ازدکا پا دی عملو کم قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ فَاَكْسَرَا وَاَذِكَوْ مَنْغَ دَلَائِلْ دا توحید آکوم لچی پندخ دید اللہ کتاب نا لهم دی قرآن والا دا پارا دار السلامی کور دا سلاماتی آده پنی ضرب دی وہو ولیوم او دا اللہ دوست دی قرآن والا دی ولیوم اللہ اخبر لوئی وہو ولیوم او دا اللہ دوست دی قرآن والا دی بیما کانو عمل پساب دا چی دی کون کی عمل کون عمل ستے ہوئی قرآن تھا قرآن زدکے قرآن خی دا لوی عمل دی دا اللہ دوستی پی جوڑی گی دلتا ما شعیب علیہ السلام ترغیب ورکے جگور دا اللہ دوستان بشے کم اسلام و من اللہ عمل موکن دا اللہ دوستان بشے ارحم بربان اللہ وکین لیکن قوم سور بدبخت ہے گور دا قوم خبر واوری کنا قالو ویدے یا شعیب و شعیب ما نفقہو کثیرن منگ نپوئی گو پڑی رو باندے دانا چی تیوائے ستا دیر ازدہ دی تدیر چالاقی منگ سادگان خلکو منگ خو علوم ندی کری منگ خو امیان یو تدیر چا لاکے وائنہ لن راکا فینا ضعیفانا ابیشا کا منگا خامخاوینو تا پخ پلدان کے کام دور سشی شیم نے دیا اڈپ سڑے والا والا راہتو کا او کچرنے ویس تاٹا بر لرجم ناکا خامخاو پا گٹو بانی اشتے خوٹا بر دے دے ترون تروبران دے خلق دے لگا دادا موائی چتکل توحید شروع کے یار کدارونا ترونا دے نوے کانا دا قوم دے منگ با تو برابر کرے خدا دیر خ خلق دے تکڑا خلق دے نو قرآن والا بد خلق دے او آقا چکا مشرکان دی آقا خ خلق دے در تبر لیاز دی کو گنی نو گلی وقتی من برابر کرے اما انتا لینا بی عزیز آنے تا پنگبان سگرام و رحم اللہ لوتن اللہ پا لوت اسلام رحمو کی نبی اسلام ویلو لقد کان یا اوی لا رکن شدید آقا دیر خ سوال کرو شعیب علیہ السلام پا مضبوط تبر کرا گلے دو گورا در تبر خیال کئی منگ پر اون پا دی بان بیان کردے چی دا بل ملک سڑے دا غدل تا کسا پوزیشن نی سا ترون ترون برا نی آگا بس مسئلو کی پا جماعت کے ناس دا غدل سا پوزیشن نی آبا خود چمچا گر کئی دی یا دا بل سر بے کتا کردی چی لون پوزیشن نی بھی آگا دا مسئلہ کولشی آچی خپل روڑای خوری آنے تا پنگوان سگران تا شیشی شیخونے نوی شعیب علیہ السلام او قوم دما اراحتی عزو علیکم من اللہ آٹا بر دما گران لگی پا تاثبان دا اللہ نا ظالمانو دا نوی چی دا اللہ پیغمبری دا اللہ کتاب بیانے نو دا خدای لیاز نکے آدما آٹا بر لیاز کے اراحتی آدما آٹا بر عزو علیکم عزت من لگی پا تاثبانی دا اللہ نا واتخذتمو اونی و تاسو اللہ علا وراکم رسو ستانا زیرین رسو شاگانونا خدای دا خدای لیاز نکوی دا نوی چه دا خدای پیغمبر دا خدای کتاب بیانه نه نه دا ستا بر ستا دا رون تورو بران نگنی منگ با برابر کروی او سو موی این ربی بی ما تعملون محیط یقین رب زما پابان تاسوی کوی را گرون کرده اعلان دا بای کرو قوم زما اعمالو عمل کوئی پخپل طریقہ بانی کوئی ذات کبا باگان رحمت کوئی کہ سجدی ہوتا کوئی قبرون تے کوئی کبوتان تے کوئی دیتا ہے امر لیل تحدید دا زورن امر لکہ او سڑے دویتا ہوئی چاہ لکہ دیتا ہے مزا آگا نمی گوئی خاضا وردہ
مطلب په دې کې سخت تنبیه دی خزه ورده مطلب زه به سره پوه شم او دا رنګ دی م ورته وایي چې خزه کوي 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 الله به برابر کی یا قوم او قوم زما عمل کوي په خپل طریقه کوي شرکت برار انی عامل کنزه عمل کوم کوم بیان زو بیان کوم زه برات د شرک کوم بیان توحید به کوم سوف تعلمون در چې وپیژنئ تاسو آزوک چې رابشي او تعذاب چې وبه شرمئ هغه لره او به پیژنئ آزوک چې هغه درودن چې درودن زومه که ستا د مولیان درودن چې تاسو ته ویي چې وسیلې شتې تاسو ته ویي چې مړې اوري وسیلې شتې حاجت روا داتا شتې نو ته خو مار درودن وایې پته وته چې درودن موږ و که دغه خلکو دا تاته چې غلطی مسئلے کولی ورتقبو انتظار کوئی دخ پل انجام انی ماکم رقیب یقین زی ما تاثر دے انتظار کون کنم ولما جا امرونا ہر کل چراغ دنگ آداب نجینا شعیبان نخلاص بکر شعیب اوا کتان آمنو ماو چی مان راو دو سرام برحمت منا پا میرا بانتیا پا سبب دو میرا بانتیا دنگ طرف نم وقتت اللہ دین ظلمو او نیول آکتان چی مشرکان اسویخاتو چگین فاسبہو نو گردیلا پخ پر کونو کے جاتی میں پڑھ بخ افرات ہم ٹول مڑو شو پدائی بانے گرمی رالا نو کورون تا دن نشو نو بیا پہ ورد رالا نو دی راو تل دو کورن اللہ پہ برنا سا جبریل پہ چگا والا سی پہ برنا سا اور مور راو را ٹول تباہ برواد کہا لاکی کرم او تباہ شو ٹول نسل تباہ شو داس تباہ شو کالم یغ نوفیا تبوا چې نو اوسېدلی په دې کلي کې نسل ختم شو څوک چې د الله د کتاب خلاف وکړي په هره زمانه کې دغه نسل به ختمیږي که هغه ابوجهل و که عتبه شیبه و که هغه فرعون و که هغه نمرود و که هغه د نوح علیه السلام مقابل و نسل ختم شو که دې زمانې او سړی د قرآن یو قرآن نه منلی هغه جدا خبره ده هغه د به الله دنیا کې سزا ورنه کړي آخرت کې به ورکړي بلکې کیدای شي چې الله پاک هغه په دنیا کې توفیق عمر کړي چې خلاف نه کوي اس کے سڑے مخالفت نہ کہ صرف مثلا نہ منی نو کہدے شی اللہ غلط توفیق ور کی قرآن لے راولی لیکن جی مخالفت شروع کی پروپیگنڈ شروع کی نو اللہ بیا غم تباہ کی نسلیم تباہ کی آغا بیا قرآن لے شرط لے آغا سڑے نو اللہ دا تباہ کرو کالم یغ نافیا تباہ چی نو اسے دلی پدے کلی کی تباہ تو برباد شو نسل ختم شم اللہ بودہ لے مادیان خبردار حلاکت دے فارد مادیان والاو کما بعیدت سمود لکه څنګه چې هلاکتو د فار سمودیانو بیا چا بچ نه کړی شو او لېږل او موږ مدیان والا او ته یو دینه شعیب علیه السلام نو یو قوم زما د عبادت اجزا او اقسامو کوي الله لما لکم من الله انغرو نشته ستا دپاره د هیڅ اجت پوره کوونکې بې د الله نه یا هیڅ څوک اجت روا بې د الله نه ولا تنقص المکیال امکموی مکموی پیمانه والمیزان او طول زوین ما تاسو په فائدہ کې وی خیر یعنی مالدار و ان یا خاف علیکم از یاریګم په تاسو باندې دا درد را ګرون کینا کدا توحید نه منه ادارنګ نابتول کی بیمانی کوئی الله باگیر کی او قوم زما پوره کوي پیمانه او طول بل قصف انصاف سرا اما کموی خلق له سامان دا یا مگر دی پزما کې فساد کوم کی بقیت الله آغا چی باقی پاتی کی تادو پار اللہ یا نفع خیر اللہ کم غورا تاللہ که چیز تاتو مومینان نو آغا با آغا نفی بانے دغاو کا کنا یعنی فاغی بانے اقتفاو کا ولی بیمانی که دن اب طولا وما انا علیکم بحفیظ آنے ما زب تازو بان نگا بان ویدئی و شعبا اصلواتو کا آیا موزون استا یعنی شیخی استا حکم کئی تا تا نتر کا چپری دو منگا چاگا چی بات بے کو دنگ مشرانو زور دین ستا دا دی دا شیخی تا سو چی دی دا زور دین ران کا او نفعالا یا پری دو منگا دا چی کوئی منگا پخپل مالنو کی آغا چی دا مخواہ خیی استا پا درگ تجار رضم استا پا درگ کو تباکے منگا انا کئی قیران تا لان تا الحلیم و رشید خامخا دیر برداشوالا و دیر پویا سڑے ٹوکی وکړه وتره اوی شعبه سلام او قومه زما خبر راکړئ که چېرې زه په دلیل باندې درب زمانه زما خبره چې زما مولیا عاجز دی دا د عقل خبره ده ورزقنی او رزق راکړئ ما د خپل در نه رزق کړی رزق نه مراد د دنیاوي رزق هم دی ډوډۍ از رزق نه مراد روحاني رزق هم دی چې پیغمبري وما اوریدو از نه غواړم چې خلاف کوم ستاسو الا او راشم هغه کار ته
إلاما أوراشما كارتان هاكما نوتشمني كوم تاو داغينا إني إن أريد دنا غانما إلا الإصلاح مگر خير خواهي استاسو ما ستاتو سرچز ما وسرسيگي أو نده همت زما إلا بالله مگر فهمداد دالا بيد استعانت تا نده امداد ما مگر فهمداد دالا بانده فدي الله دانسوار ما دي الله ترا گردما أو قوم زما باعث نكي سالو فارا زما خلاف ان دا خبرا چو برسي تاتا عذاب پشان دا آغا چه رسید لگه قوم در نوح علیه اسلام تا یا قوم در هود علیه اسلام تا یا قوم در سال علیه اسلام تا آونه ده قوم در لوت علیه اسلام ستاو نسل لری او بخنا اونگاری در افستاو نا ده تیرو شرکیات و براتو بیار اوگر دی اللہ تین در اللہ کتاب تا توحید تا یقین رب دو ما میرو بانده میرو بانده در بانیو کی پخبل کتاب با پویا کی ودود دوستی کون که ده در اللہ دوستان با مشایی وی دای و شعیب هم منگ نپوی که پردی رو بان داغ نشته و های او بیشک هم منگا وی نو تا پخ پلزان که دایی پان کام دوره او کچرنه و ستارتا بار نو خام ها پا گتو با منگا ویشته وی آنه تا پا منگ بان سگران وی شعیب اسلام او قوم از ما میلی گوس رکنم او قوم از ما اراتی آتا برد ما عزو علیکم گران لگی پا تازبان دارلانا و تخستمو اونی و تاسو اللہ دارم وراکم رسول ساوزریان در شانه یعنی پس پشت در الله خیال نکوی در الله لیاز نکوی این ربی قنر از ما فا وانش تاسوی که محید احاطه که اون که دراغی رکون که ده او قوم از ما عمل کوی پخبر طریقه کوی شرکیات کوی بیدار کوی خلاف در الله کتاب اینی عامل اون قنز عمل کن که دو بیان دو بیان کن توید با بیانم رد بکم ستاسو ذره چه پو بشی تاسو پاگا چا بان چرا بشی و تعداب چوب شرم اغلا اپو بشی پاگا بانی هو قذاب هو قاظم چاو درو جن اتاو سے چی مڑی اوری وسیلیشتی دی پتا بتو لی چی دیر رختیاو کمان رختیاو وار تقیبو انتظارو که دخ پر انجام یک قیانزی ما تاو سر دی انتظار کون کنم هر کلا چرا قدنگ آزام اکم یعنی اکم دادام نجینا نخلاص که من شعب علیه السلام او آقاسا آمانو ما او چی ایمان راو ده سرا مسلی و منلی و عبدالله بی رحمت امینا پسادو می ربانتی آزم اون طرف نا او نیول آقاسا چی مشرکانو دا مسلی نا منل عبدالله از سیحاتو چگی نو گرده پخ پل کرنو که جاسی من پڑم خفرات تباشو پناشو ختم شو سنگا داسی کارلم یغ نوفیا تبواچ نووسی دلی پدی کلی کی تبواچ دل تاڑونا سوگ ددی اڑونا ددی اڑ دل تس بنیاد نو داس تبواچ بنیاد والا ختم کر الا بودال مادیانا خبردار ہلاکت دے فرد مادیان والا کما بعد سمود لک سنگ چ ہلاکت ہو د فرد سمودیانو